زمکه می خړې را ده ها زمکه می خړې را ده استاد که ستا پلار لا پلار ده پلار می ده زمانه ده ای ده ده نمبر خوراکه کنه ده خپل پلار دوی از مور نه پا کور شاره خدا ده خکب ده پیسه خبر گئی څه پرابلم دی وی څنګه خو مور مې به شاړې کنه مور مې نه شاړې کنه خر راځي کنه ها نه کنه پلار مې موبایل شکر دی نه ګرځي څه پرابلم دی زه په پرنده په په کبوتر کې خطر سند کوم نو بس ما ته درس دا سم ملاقات ته سم تعویزونه وکم ته صرف نام نوم ایڈرس ماتا او خایا بل زما کار دے نا پلار میں الحمدللہ خڑی رز مکدا ما صدا ٹولا واخ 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 ستا فول نیم سا دے شکیل سا شکیل خان نا شکیل دا دا درمیان نوم سا دے کم شکیل خان والله کایته ته وې درمیان نوم سا دے ستا پلار ته مور بس مې په پلار باندې مور باندې شړې کور اسې هم را ورک شوې هم ته مې په وسه وطن ورکې ته وې څه پرابلم دی نه کنا هغه نه کوي کنا هغه دغه موبایل نه کوي نه ده دا ستا پرابلم نه ده ته خپل کار سره کار پرېږده ته ماته صرف نوم څه کوې اوس ځمکه نه مې خلاصې که څه دغه لږه ډېره ځمکه ده پلار مې ده نور خو اوس دغې نه مې هم خلاصې بیا به زه څه کوم زه قسم په خدای کې ستا حق حق سره زه کار نه لرم تا ته څه ستا حق زما حق په کې شته نه دی چې پلار مې ژوند دی څومره خو هوښیار یې د ماما لوی سکور Thank you, Rahman. Thank you, Coco. Thank you, Rahim. Oh, God, the mama knows. Good. I'm sorry. I'm sorry. فرنس حکم جلدی بتاؤ دا حکم نه کوي زړګا دا مانه تختی ما ته پته ده یو حکم نه تختی دلیو وات ته ما ته حکم نه کوي نو ځکه زما مرګری ولی نه زه قسم په خدای کې حکم کوم ولی نه کوم خو دلته زه چې زه نشم زه دلته اسې کینم حکم کوم نو کینه زه دلته کیناستلو حکم ما ته مه وایه بډبډای وکوه اسې وکوه اسې وکوه خلاص خپل پلار نوم ووایه زه ستا حکم کوم زه ستا پنشمنت وکم وای کنا نه پلار نه واخو د ته دغه اوس ما ده ټول جیداد نه خلاصې ما ته پته ده استغفر الله دنیا کتنا کیا چیز ہے قسم سے اچھا ٹھیک ہے اخبار پنشمنٹ ہوگا خوا ہے اوکے زما پلار زما دا پلار دا خدای بنده زما دا پلار ته دا بچی پزی الله زه خپل خوري روم مر دی او کنه دا ستا پرابلم نه دی دا زما ستا شریعي تو شریعي داوا ما کوا دا ز پوي ستا پلان کوي وي زه هم ډېر عمر لرم زه هم ډېر عمر لرم نو پرابلم زما هم بیا غديان سپین شو خلاص نو پرابلم اول اوبلری اوبو اوبلری اوبنا لارا ما هر از باغول اوب من درخ نو تسلری سنگ پنیشمنت کی سگا ٹکی لا د ٹوپی اوخ لا دل تا اس اس ادھر منہ میں رکھو ایک منٹ کے لیے وعلیکم السلام رحیم ہاں پورے یو منٹ او نا ستر گیم پٹا گا
سترګم پکې پټې او میچ پلی کا ما خاندا میچ پلی شو واسه او یو منټ پوره چې یو منټ سی بیا زه تا ته وایم وعلیکم السلام دا ټول گیم خلاص نشي خانور وای نور سنگي نور باز څو یو نو مختره لڅاده لو ټوپه اچولې زه په کې څو وای او زه خپل پلار نه خپل خپل خبرونه کاوا والله که پلار خو ته یو خبره مو کوم Thank you, Asif. Friends, double tap, double tap, double tap. Bichara pas gaya. Ala friends, unka score humse upar hai. Kasam se mera kamar mein dard ho raha hai. Zara sab kam. Baso. Oh, yeh minute pura show. سادر الله بند کړ ها زی باغولې کمر ته څنګه دار دار شوالي خراب لګره میرا بال ولی نزل زدلتا زدلتا پریتم دلتا سعیدو والا دا یہ پیچھے گر جائے گا خواہ دا چیشی دا پیلٹر دے کچا بالا دا آدھا مصیبت پیلٹر دے خلاش ہو تخپل کالر کے مزہ کے مانے پیلٹر دا اسو گورا ماشاءاللہ پل کالر بلوانا دا لر ریکا مانے ماویل چی دا چچال لکڑے پا دیختو خیلی دو کنه آسی کلا کلا چالونه لازمی دو مانا نزدگاه دبا لیکای کنه غر کم پکلم دوم را پرشمنت را بنده اکلی چی اون ستار کسان بکی گلو نوله مانا نا طولی دبا لکی بشاریک پرشمنت که خلقو سناستی وستایشو تو خپل لغا کی صحیح کنه مانا نا شرزاده یار شیرزادہ ڈبل ایک زڑگا او شیرزادہ او شیرزادہ بالو کو کلر کیا چینج کر دیا یار تم لوگ تو بے وفا ہو گیا مننا شیرزادہ یو جار بار دا شیرزاد سو جار بیک ٹائر پنچر کی کے زما خلاف گفٹ مننا بیک بوسا خدای آغا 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 بریک فیل کی شیرزاد دا تا دا شیرزاد دا را تا گیب طولی خواب کئی که خوبا نا نا شیرزاد زما پلوری نا زما وروری آغا چی گیب طول نا کئی مون ازا پرابلم یزا ولی خفا شوم خوچی زب بلوک کمم بیا ما تا ما وایا که زب بلکل ما تا ان بلوک نکا بیا سا ما وایا دا شیرزاد نده دا خو امریکی کی ده ما نسا پروبلم ده آغا چی امریکی کیه سا هم پا ترکی کیم ما نده شیرزاد بس ما والا زڑگا خواب کی گی بیا دمرا نوائی لیده 700 آغا تا وایا که زور در کا اکسیلریٹر زور نہ غر کہی دی غر کہی دی والا او خوائے کنا کہ غر کی کنا خدا آغا نہ غر کا پس آپ سو کہ غر کی ہاں دا سکول دے تو ہم کنگ دے دا ٹک ٹاک کنگ دے تی تین پی جانے والی دا ٹک ٹاک کنگ دے پھر سا دا پھر آخوش آئی کمانا پرے دا پھر آخوش آئی کی یہ سوچا تھا کہ آپ کیا انعام خان کیا آپ نے سوچا تھا قسم چیز کا کنگے اور استغفر اللہ چھوڑا شیرزاد خوستا دا واجی نا را خوشا کئی کنی وہ سیرا خوشا کئی نا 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 شیرزاد تو آیا کہ زان خلاص
ستالو سنا خلاص دي سوس زاتش سكاي وكا ثانك يو نواف او غورا د ماما سيدا خپل شي زونا کې اكسلريټر درکا.